السلام علیکم مینوال ونن ویلاګ کې به موږ تاسو ته د ګلشیر سے پنګرانې کې د جانګری چکر درکو ماس په هند ونی می بجې وی چې دا پورنو هر دا ګونو نه راغلې ملما ګلشیر سے سرام یا اچانک پروګرام ډن کو او په جانګری کې خپل ګران ملګری ارشد سے خواتا مروانګیو کا دا اکوڑا هټک د پاټک نه روان شو په موټر سیکل باندې مزل مکولو پلار کی دیسو پایان سٹاپ رالو دا غینا مخ کی مجھ مزلو کو انو بیا دا ادمزو سٹاپ رالو او بیا دا غینا مخ کی مو مزل جاریو ساتلو ولس منٹا مزل نپس منتا مخی تا دا شیدو سٹاپ او دا شیدو دا چپسو چکما مشہور کارخانہ دا اغا مخی تا راغلا دا غینا بعد مو مزل جاریو ساتلو او بیا د جانګری په علاقه ور داخل شو د ګلشیر سے په حق له بدر ته زده ویم چې په سوشل میډیا باندې به ډیر ښه کار کولو خپل یوټیوب چینل به چلولو خو د سهل کو د تنقید په وجه یې زړه مات شوی دی او رو رو یې ځان د سوشل میډیا نه اوس سیټ تکړه دی جانګری سٹاپ نمک کې مو چې لږ مزلو کو نو بیا دا ثوابی طرف تا تو شو او د جانګری د پل په طرف باندې روان شو په ګب ګب مو مزل کولو خطا چې د جانګری پل تا ورجخ شو خطا د جانګری پل سره د سین په غاړه یو ډیر ښکلی پارک دی چې پکې زانګوګانې هم په نظر راتلې تاسو ته ښکاري دا د جانګری پل دی او دا خطا پارک دی د جانګری پل باندې وړیدو نو بیا ښی سیټ ته تو شو د هلته کې یو په ښه لاره ده د سیند په غاړه بره بره په هغې باندې مو مزل وکړو نو چې ملګري سره مو رابطه وکړه د هغوی ځای د اوانانو محله کې جداهیل جومات په دغه نوم باندې د هغوی محله ده اوانانو محله جداهیل جومات هغه ځای ته ورسېدو دغلته کې موږ هغه سره رابطه وکړه په دغه دوران کې موږ سره دلته یو رکشې والا ملګری میلو شو چې هغه موږ پیژندو هغه موږ ونیوو د لاس نه او کاري صاحب ته جومات ته بوتلو دا هغه کاري صاحب دی هغه ملګری دی کوم ته چې موږ ملاقات ته راغلو تقریبا یو کال پس د تا زه راغلم او د سرم یو کال بعد بیا ملاقات شو دا زمونږ درې ملاقات دی کاری ارشد صاحب ډیر زبردست انسان دی په الحال د مدرسې ماشومانو سره مصروف و خو بیا یې هم موږ ته ډیر ټایم راکو دا مازیګر مونځ مو هم دغلته کې وکړو او دا کاری صاحب سره مو اول یخ اسکلو بیا د هغې نه بعد مو چې اسکلې او بیا د مانځنه پس د هغوی په ټوپه لاره ووتو کاري صاحب په مدرسه کې نور کسان پرېښودل او نگراني هغوی ته حواله کړه او کاري صاحب موږ سره بهر چکر ته راووتو بهر چې راغلو نو دا ټولې د کاري صاحب دي خپلې ځمکې وې کاري صاحب موږ ته وویل چې دغه ځمکه زموږ خپله ده او دا د ګیس غټ پیپ لاین راوړېدلې دي نو د هغې دپاره د څوکې چې کوم کسان وي هغه هم زموږ د ځمکه کې دلته په دغه چوپالونو کې پراته وي د کاري صاحب ځمکه ماشاءالله ډېر ښکلې وه ډېر ښکلې لوکیشن و ډېر د سور ځای و او ډېر د سکون ځای و موږ پکې ډېر زیات ټایم تیر کړو ګپ شپ مو لګولو ډېر زیاته مزه یې وکړه خکول شنشنا پتیو شنشنا چمنو نو دا چانگیری حلق دیر مینه ناکو دا گا ملگرو منگ سر دیر پا مینه باندی وخصا تیر کو او دوم رگب شب مولا گلو چی پتو کو توگو کی را باندی ما حام شو او منگا پا ٹیم باندی پوغان نشو آمینه والو دا گا زمانگ دنن روزی ویلا گو تقریباً چی دری بجی را غلیو او دل تا کی کاری سیب سرا زمانگ گوند او رست تیر شوا نو باقی بزو د ګلشیر صاحب سره په موټر سیکل باندې تر کوڑی پورې زما
او دی برانه بیا واپسی نو هار تزی دا ویلاګ مونږ دلته ذکر راټولو چې ماهام کېدو کې دی تیار ده او ټوله ورځ مدل تک تیره کدی ملګرو سره مو گپ شپ ولګولو ډیر زیاته مزه وکا بقایا ګلشیر صاحب ته اوسو خبرې وکي یا جهانگیری تر اغلی و ارشد کاری صاحب سره ملو شو بیا دا صہیب مارکر پکرا د سره ملو شو نو د سره شاعری و وغیرہ وکا نو ډیر خواندې او ډیر مزه وکا استاد ډیر مننه ډیر نو ملګرو یقینا چې تاسو به زموږ د نن ورځې دا ویلا خوښ شوی دا ویلا کول ډیر وی وګد وی او لغون ته سٹارټینګ کی مونږه د کلی نه شروعات اونکړو سو وجوهات مونږه بتا دیو مسوبیات سم نشو خو ویلا کا ان شاء الله تاسو خوښ شوی دا شانتی نور ویلا کی بساس د پاره جوړو او ما خام کیږي ویلا کوم پدی جانگیری کی ختمو او مونږ ترا کی اجازت خا د اوباد بریالیو سے دلوی الله په امان